ولو راغلی دلته د مامون قوم چې کوم سپینګری دی مشران دی ولالی ځوانان دی دلته په سټیټ باندې زما سره ناز معزز مشران ملکانان ټول ته سلام پېښ کوم او الله دې وکړي چې زمونږ دغه شان د اتفاق او د راټوله دغه شان د خیر په خبرو کې رونو لکه څنګه چې تاسو ته پته را نه نه زمونږ د راټوله او د راغونډه یو د خیر غونډه دا واغه د خیر هغه دغه وی وی ډیرو جرګو کې خیر نشته خو په هغه جرګو کې خیر دی کوم چې د دوو مسلمانانو د دوو انسانانو په منځ کې خیر لټای دا زمونږ د نه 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 راټوله او راغونډه چې کومه ده دا د خیر غونډه دا او دغه د خیر غونډه لکه تاسو ته معلومه ده چې دوه فریقین عظمت خیل او د موالی خیل قوم ترمنځ دا مسله تقریبا د شپېته اویا کالو نه زړه مسله پرته وه او د هغه وخت نه را رسېدلې په دې کې په وخت په وخت باندې جرګې هم شوي په دې کې په وخت باندې مسالې هم راغلي دي نن هغه جرګې د هغه جرګه هغه مسله چې کومه د شپېته او د اویاو کالو زړه مسله وه هغه منطقي انجام ته ورسېدله او اخري جوړه کومه چې په دې کې اخري جوړه وه هغه نن په دغه جوړه په سلسله کې موږ او تاسو راغونډ شوي وو تاسو ته به پته چې دا نننۍ جوړه چې د کوم دغه په تسلسل کې کېږي الله دې وبخښي زمونږ د دې ټول مامون ستر سپینګیری او مشر او بیا د خلوزي قام خصوصي مشر حاجي سردار حاجي صاحب چې هغه زمونږ نه څو ورځې مخکې کېږي چې هغه وفات شوی په دغه سلسله کې په دغه جنازه باندې زمونږ د پښتنو څه روایات دي څه دستورونه هم دي او هغه روایات او دستورونه زمونږ دا دي چې کله زمونږ د پښتنو مسالې هم پیدا کېږي خو هغه مسالې بیا د رواج او د دستور د لاندې حل کېږي په هغه رواج او په دستور کې یو خو زمونږ علاقایي رواج او تړي دي او بل زمونږ په رواج کې ننواتې او سوال دی نو په دغه ننواتې او په سوال په دغه په تناظر کې دا نننۍ جوړه په دغه کې راجوړه شوه سردار حاجي صاحب دې الله وبخښي د هغه دا برکات دی الله تعالی په دې د هغه په قوم باندې د هغه په زامنو د هغه په وریرونو او د هغه په قوم باندې کېښودی شي د هغه په تسلسل کې دا جوړه د هغه د سوال په دغه کې وشوله یوازې دا نه چې دغه جوړه په دغه سوال کې سردار حاجي صاحب دې الله وبخښي هغه یو د خیر سړی و او د ټول خلوزي مشري په دې خاطر کوله چې هغه نه د خیر به ته خورېدو څنګه چې د هغه نه په ژوند کې خیر خورېدو داسې د هغه په مرګ باندې هم خیر خوږ شو په دا نننۍ جوړه چې کومه ده یوازنۍ جوړه دا نه ده په دې کې درې ننواتې شوې وې او درې دښمنیانې وې په دې دغه کې په دې د دې عظمت خیل قوم د مختلفو قومونو سره او د مختلفو خلکو سره او هغه درې واړه جوړې چې نننۍ یوه جوړه په کې دا نننۍ دا د موالی خیل د رشید دلې دا جوړه ده د دې نه علاوه مخکې دوه جوړې په کې نورې وې هغه د حاجي صاحب په اوپات باندې هغه د دې په فریقانو د جرګې په سوال او په ننواتې باندې هغه جرګې او هغه ننواتې منظوره کړله او هغه جوړې په کې دغه شولې وشولې الله تعالی دې حاجي صاحب ګور د نور ډکي او د هغه برکات دې الله په دغه په زامنو باندې کې خو دې شي د دې نه زمونږ راکم مشران چې دلته راغونډ شوي د مامون قوم ستر او سپینګي مشران دي دلته راټول شوي تاسو ټولو ته زه دا یو خبره کوم چې زمونږ په مابین کې چې کومې تنازع دي کومې مسالې دي کومې کو موجوده پیدا کېږي کومې چې زړې پیدا کېږي نو زمونږ د مسالو حال چې کوم دی دا په جرګو راوځي د قبایلو مسالې اکثر دا په جرګو باندې حل کېږي دا په عدالتونو او په تاڼو باندې نه حل کېږي دا مسالې په ډز او په شر باندې نه ختمېږي پښتانه اول څه کوي پاتنم کوي خو بیا د پښتنو یو دام اصول دی چې هغه بیا کینی جوړ هم کوي نو موږ له پکار دي چې موږ په هغه خپله په چم گاوند په علاقه کې وګورو کومې چې داسې زړې تنازع دغه شانې زړې مسالې موږ لا نه څوک د وزیرستان ناراضي نه موږ لا څوک د سوات او د دیر ناراضي دلته چې کومې مسالې دي نو پکار ده چې دغه ته موږ د خپل قوم د خپل مشران راټول شو په خپل چاپیریال کې وګورو چې هغه کومې مسالې دي چې هغه موږ په خوشلستوبۍ سره حل کړو لکه څنګه موږ ملک صاحب ذکر وکړو چې دلته د ترقۍ کمی دی نو د ترقۍ بنیادي وجه دا ده چې بنیادي شی امن دی په علاقه کې چې امن وي نو د امن سره ترقي هم راځي چې امن نه وي نو ترقي نه راځي ځکه چې دلته جنگ روان وي دلته جګړه روان وي ماله به څوک راشي دلته ماله سکول جوړ کړي ماله به هسپتال جوړ کړي ماله به روډ جوړ کړي نو چې دلته امن وي خیر وي نو دلته به خلک راځي هسپتالونه به هم جوړوي سکولونه به هم جوړوي روډونه به هم جوړوي نو د علاقې ترقي دا چې کوم دی دا په امن پورې تړلې ده موږ او تاسو ټولو له پکار دي چې د امن طرف ته نظر وکړو کوم چې زمونږ په چاپېریال کې کوم نقصانونه دي د هغه نقصانونو نشاندهي وکړو او هغه نقصانونه د ځان نه وباسو او دا رغه را د عمل د خوشحالۍ او د سوکالۍ طرف ته بوځو زه د خپله طرفه نه
او د ټولو معمون د مشرانو د طرفانه بیا د ملکانانو د طرفانه دغه دواړو فریقانو ته مبارکي ورکوم ځکه دواړه فریقان د مبارکۍ مستحق دي دغه بنیادی وداره چې دشمنی چې کوم د امن د یووالی او اتفاق دا داس او کالی راوړي دا خوشحالي راوړي او دشمنی بدبختی راوړي نو څنګه چې متاثر فریق د دشمنی نه دغه کیږي دا متاثر کیږي مخالف فریق د دشمنی نه متاثر کیږي دغه شان دا دویم فریق هم د دې سره په دستور متاثر نو موږ نن موجوده دا ورچه ده دا ترقی دا ور دی دا خوشحالی دا ور دی په کار را چې موږ تعلیمونه وکړو په خپلو بچو باندې موږ د روزګار طرف ته نظر وکړو د دې روزګارونو د تعلیم په وجه باندې زمونږ پر عمل کې به امن هم راشي سوکالي به هم راشي او دا دښمنان دا لانجې کمی چې زمونږ ته زړې په وراثت کې پاتې دي یا کمی په موجوده وخت کې د یو بل سره ناکام وکړو او داسې مسالې نه پیدا کړو ځکه موږ پښتانی یو په پټې او کټې باندې لانجه راځي دانه چې نه راځي او شیطان هم را سره دی خو موږ به ښه پښتانه او ښه مسلمانان به څه کوي چې دغه مسالو ته به بیا کینی دغه مسالو ته به بیا د یو بل ته به آپه او دغه کوي دا معافي کوي او هغه مسالې به دغه کوو دا ختمو نو موږ به د ترقۍ د خوشحالۍ په لور باندې لاړ شو زه یو ځل بیا د ټول قوم د طرفانه د دواړو فریقانو ته مبارکي وایم او کوم دا راغلی خلک چې دی د دوی شکریا ما ادا کوم ځکه چې دوی د لرې لرې د لرې علاقو نه راغلي دي د سار د رئیس ته ناست دي او دوی دا ګرمي برداشت کړه دا سخت یې برداشت کړله د هغه بنیادي وجه سره چې هغه د دانننۍ راغونډ او راټوله دا په دې باندې خوشحاله دي د دو مسلمانانو اتفاق دی د دو مسلمانانو ورولي ده دا غونډه نه کوم سیاسي مقصد لري نه کوم دنیایي مقصد لري د دې مقصد او صرف او صرف د الله رضا ده نو د الله رضا ده.